دا کم سړی واقدار شولو جناب پدی اجره کې دا کم سړی واقدار شولو جناب پدی اجره کې او چې بندې کړو منګې او عمر باب پدی اجره کې او مخ کې مهرباني مخ کې بدران مخ کې بچاپیر پکې درانه مشران ناستو مخ کې بچاپیر پکې درانه مشران ناستو خبرې بکې دې په هر یو باب پدی اجره کې او منم چې رباب چلم نسوار بم پکې کېدلو منم چې چلم نسوار بم پکې کېدلو خو مونږ یې زده کړی دی آداب پدی اجره کې منم مهرباني منم چې چلم نسوار بم پکې کېدلو خو مونږ یې زده کړی دی آداب پدی اجره کې او بابا کمی منګي او پسې تار باندې مینو شاب صاحب بابا کمی منګي او پسې تار باندې مینو نو بل خو یې جوړ کړی دی محراب پدی اجره کې مننه بابا کمی منګي او پسې تار باندې مینو نو بل خو یې جوړ کړی دی محراب پدی اجره کې او ثقافت د پښتنو چې تس نس کړو اقبال جانا دا پړې خې کم خانه خراب پدی اجره کې او یو شیرونو به نور ویم چې دې ته نوم وایه کنده اجره نه ده دې ته نوم وایه کنده اجره نه ده او دروازه چې وي رابنده اجره نه ده او چې منګي او رباب ور پکې نه وي نو په ګولۍ ولا دا جرنده اجره نه ده او چې میلمه ور پکې قدرې ونسکي ورته نوم وایه کنده اجره نه ده او د نهر شاد محمد خان بیټک ته ښه دی نو کله چیته او کله دنګه اجره نه ده ډېره مننه ډېره مهرباني.